أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. پدے مکھ آیت مبارک کی یو نمونہ اللہ پاک خود دنب دمر اور دمر نرست دوبارہ جندن حضرت پدے آیت مبارک کی اللہ رب العزت یو بل نمونہ خیدہ مرگ نبات د جند حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام اللہ رب العزت نسوال وکم رب ارینی کیف تحیی الموتا یا اللہ تما تلت مخام و خیر جدا مڑ بت سنگ راجونی کے یو خزم استاس و ایمان دے باس بعد الموت دا بالکل حق دے قیامت حق دے دا اللہ پا دربار کے پیشی دا حق دا خامخوا ہر یو انسان پس دا مرگنا واپس بندے کی گی دا اللہ پا دربار کے وہ پیش کی گی پہلے خزم ایمان دے وکر اکل یو انسان پدی سوچ کی ڈیر سیزوں نے داسی دی لگا لگا پکیرے چلی گی ہوا کئی کم یو کس دا پکیر نہیں لی دے رہے نہ تو وہ تیر رہے چب بجلی نہ وقت کنیکشن ورکڑے شیوے بھی بٹن راکا تک آگا تاوی گی ہوا کئی وہ کم یو کس لی دے نہیں نہ ہو یا دا بسنگ شیوے یا کله کله مونږ وو چر فلانې قسم گاډې پیدا شوی دی هغه کې دا چلی دا چلی دا چلی دی و چیرې دا به څنګه نو مخامخ قتل مقصد وي لکه دا بعضې خلک دی چته چینه نی لیدلې او دا وو دی چیرې په دې غرونو کې چینی وي د هغې نه اوبه راوزي ودا کېږي ودا کېږي ردی پشو کرا شی ردا ہو چاہتا کہ تل غالی چی دا بسنگ شیو چیزی پخپل استر گوی نما پخپل استر گوی ابراہیم علیہ السلام و سلام ہم دا اللہ پا دربار کے عرضو پہ چی یا اللہ تمہ تلک مخامخ راو خیر چی دا بسنگ جوندی کی نو اللہ رب عزت و تم مخامخ پستر گو باندے و کھول چ مرگ بسیں گے بھی اور جن بسیں گے بھی نو فرمائی و اذ قال ابراہیم اور ہر کلا چو فرمائے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام رب اے رب زما ارینی او حیاماتا کار کماتا کیف تحیی الموتا چ سنگ براج وندی کے تمڑی یا اللہ دا مڑی ب دوبارہ سنگ راج وندی کی دا کافران خود باز بعد الموت نه انکار کوي هغه وی دا خو زمون عقل نه مني چې کله یو انسان دې مړ شي هغه دې زری زری شي د دې هډو کې رواسته شي د دې د بدن دا ذرات او دا اجزا دا دې د خاور سره خلق شي نو بیا به الله رب عزت دا څنګه را ژوند کې دا خو عقل نه مني د کافران
دغ سوچ دے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چی اللہ تو منگتا یو نمونہ ښکارا کا چدا کم خلق انکار کئی دا باز باد الموت نا چی پدی باندې دا خبر واضح شی ښکار شی لی یقین ہوئی برابر شی کنا. قالو فرمائل اللہ پاک اولم تؤمن آیت یقین نلری پدی خبر باندی آہستہ یقین نشتا دی چی زبا دا مڑی دوبارہ راجون دی کوم. قالا و فرمائن ابراہیم علیہ السلام والسلام بلا ولنا یا اللہ زما کو پوخ یقین دے پدی خبر باندی چی دا ٹول مڑی دا با واپس بیا راجون دی کی گی یا اللہ تا پدی قادر ری مگتا معلوم دا زمو پی ایمان دے زمو پی یقین دے دا انکار سے گنجائش نشترے شک و شبب کی نشترے یا اللہ زما پوخ یقین دے. ولیکن لیطمئن قلبی لیکن ز سوال کوم دتانا دا دے دا پارا لیطمئن قلبی دے دا پارا چ مطمئن شی قلبی زر زما چ بالکل ز پخفل استر کو باندے مخامخ ہوئی نما زما زر بالکل مطمئن شی. قال و فرمائل اللہ پاک سید ازا تا تزیون منقارکم. قال و فرمائل اللہ پاک فخذ بسرا انیست اربعت من الطیر سلور مارغان سلور مارغان مختلف مارغان رونیس چاہیو قسم نبی بیل بیل قسم نبی نو کله چې تا دا سلور مارغان ونیو یو تاوس یو قارغه او دا شان بل بل یو چر نو الله پاک فرمایي فخذ اربعات من الطير وسرا انسات سلور د مارغانونا فسرهن الیکا بیا عادت کا دغم مارغان الی کا دخل زان سرا امختے کا دغم مارغان دا عام طور دنی انسانان سرا بلدی گی امختے کی چکر ورت آوازو کی چراشن رازی و چکر ورتی پاس ازان و بیعزی نسی بھی کنور مارغان دا تمعلوم نہیں دا کن تر خوشتے دا تگیر چا پیرا دا خلق ور بسی دا غر آوالی لختر آوالی ویشن میزی گرزی و تشکیلی وی آگ گرزی را گرزی چکری وی بیا اور توازو کی رازی بیا واپس بیش کی نا چا خاروگان ساتھ لی بی چا بل شے ساتھ لی چا بل شے ساتھ لی اور سرا مختلف نا اللہ پاک فرمائل تسلور مارغان رونی سا فسر ہن ایلی کا بیا مختک دا مارغان ایلی کا دخل زان سرا عادت کا چستا پا بلن باندی دا تا ترازی نو چکر دا سلور مارغان دا تاثر بلد شی او تی خو پی جنی تا با تو پی جنی تا با دا مارغان پی جنی سم جعل علا کل جبل من هن جزعا سم نبیا دا طول مارغان دا حلال کا دا سلور مارغان حلال کا سرون تن کٹ کا چھ سرون تن کٹ کا آغا دا زان سرو ساتا سرون دا زان سرو ساتا بیا دا نور مارغان چی دی دا سر دا دی طول اجزاو دا قیمه کا ٹکڑی ٹکڑی کا او دا دی دا وخی دا یو زید دا یو بسر خلط کا او طول مارغان اسو چی کا آغای حلال کا او بے قیمه قیمه کا دا غی وزر دا غی خپی دا غی کلمی دا غی وخی دا غی اولو کی او طولی زره زره کا طولی زره زره نو فرمائی چھے کنے دا ٹول تا قیمہ کے ذرہ ذرہ کے نو بیا بسو کے مخامہ غرو نبو گورے چھے تا تا مخامہ کم سلور و طرف تا کم سلور و غرو نبی بیا دا دینا حصے جوڑے کا سلور حصے دا قیمہ سلور حصے کا نو چھے دا ٹول ہر سرے قیمہ کا ہو پتا ہو لگے دا کنا
چې څلورو قسمو مارغانو هغه وخت د یو بل سره خط مل شوي که ته اوس دا جدا کېږي نو جدا کېږي نه که ته هر څومره کوشش وکړې چې زه به د دې نه کم دی نو د کارغه غوښه به جدا کوم او د چرګ به جدا کوم او بله به جدا کوم نو هاته جدا کولی نه شي ګډه وډ شي ته پېژنیم نه هډوکې ته نه شي بیلولې غوښه ته نه شي بیلولې وزر ته نه شي بولې هر څه بس قیمه شو نو الله پاک ورته فرمایل اس دغه قیمت ها جوړه کا ثم اجعل علی کل جبل منهن جزءا بیا وګرځوا تقسیم کا علی کل جبل په هر یو غر باندې منهن دغه مارغانونه جزءا یو یو حصہ دا قیمه کړی شوی مارغان دا سلور ضایع کا سلور ضایع کا او سلګه وانت قیمت نه په یو مر پسوکه کې دا سلګه ته په بل او سلګه ته په بل تقسیم یې کړاس حضرت ابراهیم علیه السلام هم دا چلو کا تقسیم یې نو الله پاک فرمایي ثم ادعوهن بیا را اوبل دا مارغان بیا आवाज وکړه دا مارغانو ته چې کله ته دې مارغانو ته आवाज وکړي نو څه بوشي یاتینک سایا راتلن بو کتا تا سائن پمند مند برازستا طرفتا ابراہیم علیہ السلام ان کا چلو کا دا ٹون مارغا نے قیمہ کر دا دی دا قیمہ دا تقسیم کا پسلو رغونو باندی اور دا دی سرونا اگر دی کم دے ابراہیم علیہ السلام دا خپل ځان سره وساتل بیا چې کله ابراهیم علیه الصلات والسلام دې ته آواز وکړ نو د یو غر نه د بل غر نه د بل غر نه د ټولو غرونو نه هغه ذرات د دې مرغانو به روچتېده ذرات او په هوا کې دا چې کوم دی نو د یو بل سره به یو ځای کېدل د چرغ غوښه د چرګ سره او د تاوس غوښه د تاوس سره هر مرغ ته به خپله خپله غوښه لګېده د دې وجود دا چې کم دی نو په دغه باندې تیار شو په هوا کې تیار شو او بیا چې کم دی نو دا راغله او د ابراهیم علیه السلام مخې ته ټول کېناسته او په منډه منډه را روان چې د ابراهیم علیه السلام سره به د کم مرغه سر پروت و که نه دا تنه به یې راتله د هغې سره به یو ځای کېده دغه نظاره ورته الله پاک وښوره چې ګوره تا خو قیمه قیمه که اوس دا الله پاک دا قیمه بیا څنګه جدا جدا کا د هر مارغه هغه غوښه او د هغې وزر او د هغې هډوکې د هغې وازګې او دا څیزونه دا چې کوم دی څنګه جدا جدا شو او څنګه په دې کې روح پیدا شو ژوند پکې پیدا شو او دا چې کوم دی نو ستا مخې ته راغو ژوندي درته بیا ګرځي را ګرځي منډې وایي دا چوک الله همدغرنګه دغه بندگان دغه انسانان چې دا په دغه خاورو کې پروت دي په دې خاورو کې پراته وي او د دې بدنونه هغه ذرې ذرې شي په دې خاورو کې ورک شي الله رب عزت به هم په دغه طریقه باندې د دې خاورو نه د دغه بندگانو دا بدنونه دا به واپس راوباسي روغ جوړ وعلم او خپویشه ان الله بیشک الله پاک دے عزیز حکیم ډیر زورور ذات دے حکیم حکمتون وال ذات دے و اذ قال ابراهیم هر کله چې فرمایل ابراهیم علیہ السلام رب رب زما ارینی او خیما تا کیف تحی الموتا چې څنګه برا ژوند کې ته مړی قال او فرمایل الله پاک ولم تؤمن آیستا یقین نشته ته یقین نه لري قال و فرمایل ابراهیم علیہ الصلات والسلام بلا ولنا یا الله زما پو او کلک یقین دے ولکن لیطمئن قلبی مگر لیکن ز سوال کوم د تعالی د دې د پاره چې مطمئن شي زړه زما قال و فرمایل الله پاک فخذ بصراون سا اربعه من الطير سلور د مارغانونه فسرهن بس مختک د مارغان الیک د خپل ځان سره ثم اجعل بیا وګرځوا
علا کل جبل پہ ہر یو غر بادی من ہن ددام ہر غارون جز ان حسی حسی یو یو حصہ ثم دعو ہن بیا را اوبلا را اوبالا دغم ہر غارون لرا یأتینک سعیا نراتل بگئی تاتا سعین پہ منڈا منڈا وعلم او خبش ان اللہ بیشک اللہ پاک عزیز حکیم زور اور حکمت والا ذات دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحابہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ و من ذریتی ربنا و تقبل دعا. ربنا اغفر لی و لوالدی و المؤمنین و المسلمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین.